الرحمن دوستانو چې څنګه تاسو ته پته ده چې موږ ام اس ورډ یعنی مایکروسافټ آفیس کې ام اس ورډ کورس شروع کړی دی د سټپ بای سټپ ټولې ویډیوګانې موږ په خپل چینل په محب الله ټیچر باندې اچو ان شاء الله ټول کورس به کمپلیټ کوو ستاسو زموږ کورس ته راتګ د ډیره مننه کوم ډیره شکریا ادا کوم ستاسو د چینل ځان سره سبسکرایب کړئ لایک کړئ کمنټس کړئ چې څه قسمه څه تکلیف وي څه هغه نو مان خپل رایه اخیستی شي راځو خپل ټاپک طرف ته ریفرنس کې چې دی سره موږ سره مارک انټری او مارک سیټیشن دی صحیح ده که نه مارک انټری او مارک سیټیشن څه دی ګوره دا ریفرنس فولډر چې دی که نه په ورډ کې ډېر اهم کردار ادا کوي ځکه چې ډېر کار تعلق یې دی نو موږ راځو وړومبی موږ سره که فکر هم کړی تاسو د کتاب په ایښ کې د هغه راغلی چې ای نه کوم ورډزونه راځي هغه معنی او هغه یې لیکلی چې بي نه کوم راځي بي والا صحیح که نه سی نه راځي سی والا نو ګوره داسې موږ به پیل ورته ورډز واچوو مینیمل انل او دلته به انول دلته به وچو بیا چې ای معنی چې راځي که نه بیا اپل بیا چې دی که نه بي معنی راځي بیټ بل او دلته به ورته وایو چې بوت داسې ډېر ورډزونه که نه سی نه چې راځي کیر کټ بل داسې کمپیوټر سی پی یو بیا چې ای معنی ایلیمنټ Element energy نو داسې ورډزونه اچو لکه نور واچوو ایو نه مخکې ډي پکارو بس دومره ډېر دی بیا یې هلته خېجولو ای معنی وشو اف معنی بس دومره ډېر دی ګوره مارک انټري له برابر سیم مارک انټري دلته به تاسو چې دی که نه کرنٹ پیج کې غواړئ پیج رینج ورکول یا کراس ریفرنس ول دی غواړئ نو زه به ورته وایم چې پیج ریفرنس پکار دی ها اوس راځو دلته ګوره دلته به په ورډز باندې ډبل کلیک کړئ او په دې ځای کې به بیا پسې کلیک کړئ مین انټري صحیح شو سب انټري مطلب دا چې دوباره چې کومه پسې شي خو دغه فی الحال ضرورت نشته دې ځای نه مارک بیا دویم دلته کلیک مارک بیا دریم دلته کلیک مارک بیا څلورم دلته کلیک مارک بیا پنځم دلته کلیک مارک بیا شپږم دلته کلیک مارک بیا بل دلته کلیک مارک پسې لازمي وای صحیح ده که نه نه مارک آل فی الحال نشي ولی دلته بیا به ټول را اخلي ټول فی الحال په یو ځای ته را dog door element alert energy
pen for اداب سے پورډ او ایټالیک هم راته کړه او بدی ځای نه به سمپل دا کلوز بیا به راشئ په دې نه به چې دی که نه هوم کې دا هغه آف کړئ ټیک شو دا به آف کړئ اوس ریفرنس له به راشئ او په دغه کې چې دی که نه مارک انټر چې وکړئ تاسو سره انزرټ انډیکس کولاو شي اوس مونږ سره چې دی که نه په کوم فارم کې پکار دی پهله چې دی که نه د دې ځای نه مونږ سټایل ورکو چې فینسی سټایل کې هم پکار دی کلاسیک فارم کې پکار دی ماډرن اخ کې هم پکار دی صحیح ده که نه نو او ورکوله رایټ طرف ته نمبر سر پکار دی که لیفټ طرف دی نه دا ورکولی شي دې ځای نه چې دی که نه ډیش مش په منځ کې شی ورکوي په څو کالمو کې پکار دی زور ته چې په دریو کالمو کې راته راولي صحیح ده که نه او دې ځای نه دا اوکې کړئ اوس وګورئ A والا A سره B والا B سره C والا C سره څنګه رااله نو داسې چې کچره تاسو هغه کتاب ایښ کتلی که نه چې داسې یو سټیشن جوړوئ نو تاسو داسې سمپل جوړول شي اوس دلته اپډیټ څه کار دی موږ سره که مطلب دلته رااله چې وینډ داسې یو دوه ورډز ما پسې ولیکله مارک انټري کې موږ دا مارک کړه مارک هم دلته راغلو مارک بیا ختم کړ او په دې باندې موږ کلیک وکړو ریفرنس او ریفرنس کې چې دی که نه موږ اپډیټ نو اوس چې ډبلیو والا راغلی که نه ورسېدی بیا دا مارک انټري مارک انټري هغه یو شی دی په هغه کې سره ښه دومره فرق یې نشته دی ها اوس ګوره خو سټیشن کې دا دی چې خپلې خوښې ورته جوړولی شئ اوس دلته رالو او موږ چې دی که نه دوباره هغه جوړو نو دلته به راشئ نیو له او نیو کې چې دی که نه اوس دلته موږ سره بیا چې دی که نه نیمل dog door dustbin desk داسې چې دی که نه ورډزونه وشو دلته چې دی که نه داسې ورډزونه ما بیا واچولی ټیک شو اوس ریفرنس کې چې دی که نه مارک انټري او په سټیشن کې فرق هم بیا شته سره څنګه فرق دی ګوره مارک سټیشن لرالو دلته موږ به پهله څه کړو کیټیګریز به جوړو تا ته یې چې کیټیګریز څنګه جوړې نو دلته چې دی څه تش سبجیکټونه ورکړي دي مطلب پهله دا سبجیکټ دی دا ما وران کړ دا چې دی ما ورته وکړه چې A چپټر ټیک شو انټر بیا چې دی که نه کیټیګري او په بي باندې ما کلیک وکړه دلته ما چینج کړ چې بي چپټر د خپلې خوښې هغه اوس ورکومه که نه ریپلیس بیا چې دی سی ما کلیک وکړه او دلته سی چپټر بیا ما چې دی که نه دلته په ډي باندې هغه وکړه او دلته ډي بیا چې دی لاندې راکوشم په باره باندې ما ورکړه دیله ما ورکړه نو چې ای ګوره اوس دا ډي والا ما ریپلیس نه کړ نو رانغی ورسره ما راغی کړه دیله ما چې دی ورکړه ای چپټر دا ما ریپلیس کړه
دا مې دې ځای نه اوکې کړم. اوس کټګریز چې جوړ شي دې ځای کې موږ سره راځي دا یې نه کړم. لومبی ا کټګري ده ټیک شو. ا کټګري کې چې دی که نه مونږه وره دا یې نه داسې به سمپل هغه کړئ او دا شی مارک بیا مارک بیا مارک. اوس دا وشو که نه اوس په دې خبره خیال دلته ساتئ پوه شو چې بي هغه کړئ بي راواخلئ دلته انټر کړئ دلته ورسره بي کټګري بیا هغه نه پس مارک صحیح شو. بیا بي راواخله دلته مارک بیا چې اوس سی شروع شو که نه سی باندې کلیک سی دلته به سی والا کټګري ورته سلیکټ کړئ بیا مارک سی دلته مارک سی دلته مارک سی دلته مارک سی دلته مارک بیا ډي. اوس ډي شروع شوه دلته به چې دی که نه کټګري هم د ډي راواخلئ مارک ډور دلته مارک مارک بیا الیمنټ دی ای راواخله او دلته به چې دی کټګري هم د ای راواخله ورسره دلته به ای راواخله. اوس دا پوره شو دې ځای نه به سمپل شی کوئ کلوز کړئ. بیا دلته به راشئ هوم کې به همداسې چیک آف کړئ تر او لاندې به راکوشئ. په ریفرنس کې به بیا راشئ موږ سره انسرټ ټیبل اف اتورایز هغه ویلی شي چې دغه باندې کلیک وکړئ تاسو ته د ایچ کومه کټګري راخلئ. اوس هلته کټګري وایز نه و که نه هغه خپله خوښه یې کول خو دلته ته چې دی که نه مطلب A B C D E پنځه کټګري موږ جوړ کړي پنځو کې که یوه راخلئ هم راخښتای شي او که آر راخلئ آل به دې ځای نه راخلئ. په کوم سټایل کې راخلئ په کلاسیک سټایل کې راخلئ په فارموله سټایل کې راخلئ سمپل سټایل کې راخلئ یا فرام ټمپلیټ کې راخلئ لاینونه کوم قسم پکې ورکړئ دا به ورکړئ او دې ځای نه به سمپل اوکې کړئ. A چپټر دا بی چپټر دا سی چپټر په بوک کې په سر کې لیکلی که نه پیجونه دا مخامخ ورسره پیجونه دي نو داسې چې دی که نه تاسو بوک پایله پیجونه هغه اینډ والا پیجونه ورزو والا دا تاسو په اسانۍ سره دې ځای نه جوړولی شئ. په ورسېدی پوه شوئ.